نن ټاپک زمونږ شې د شوګر په اړه کې د شوګر په اړه کې نایاب دوايان دي ٹھیک دی نو ډایبټیکو ټریټمنټ یعنی د شوګر علاج به مونږ څنګه د شوګر علاج باندې خاص کم کسان د شوګر پرهیز باره کې معلومات کوي یا شوګر نور څنګه نه هغه په دی وخت په یوټیوب باندې ډیر پروګرامونه زمونږ پراته دي اغه کې دی وګوري نن بس صرف د نایاب یو سو دوايانو باره کې خبرې کوم کوم چې تاسو ته په عام سٹور کې هم د دوايانی ډيري نه ملاويږي نه به ملاويږي نایاب خو کدا ملا او شوینو د دې سره بستاسو دغه فائدې هم ټیکشي کومه فائده چې دا د شوګر او د شوګر سره تړلو بیمارو د پاره ورکوي جی الله دې کوی چې دې دکانو کې دې ته دامن ملاو شي جی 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 پهل نه دا وای چې دا اغا ده جی ہاں ممبئی دوائی سیدھا آغا دا لائکوپوڈیم پتیس طاقت کی دا جرمنی دوائی دا دا خوبیا ہم کل کل دے پزے باندھے ملاوی کی خدا دی دا علامات زن سر پا شوگر کی یاد ساتھ دا شوگر نہ بغیر ہم دا گیس آغا گیس آغا پا لکا آغا گیس کی کار کی کم چی دا نم نخکت پا خیٹا کی کلار کی اوڑی روڑی جی ٹھیک دا پا آغی کی ہم کار کی خوشی کل شوگر سارا دا انسان داسی تکلیف چې انسان په شوګر کې اوګی کیږي جی جی ورا دی علامات ته به خیال کو اوګی کیږي خو چې دوه درې نه نه یو کی بس بیا موړی وی بس ته نور نه خورم نه بس وی خېټه مې پړسی ده بس جی نو دی ته د خېټې د نوم نه لاندې چې کومه خېټه ده نو دی چې وته د اوازونه د گیس محسوس کیږي اسی جی په مونږ کې ولاړې ډېر سات ناسین ام خېټه کې وته د گیس اوازونه محسوس کیږي کمزورتیا د حد نه زیاته محسوس کوي او داسې کمزورتیا چې اغا د کسړو د 55 سال او زنانا د 45 سال نه بعد کمزورتیا محسوس کوي او ډېر زیاته محسوس کوي کنه چکر یو سوسګه نه سستی کاهلی نو د دغه رونو خويند د پار لایکوپوډیم د سې د وېدا چې دې سره د شوګروم خکېږي او د دې دغه تکلیف هم کیږي دا چې کوم کورړه او دا کورړ چې کیږي دغه مشکوک مشکوک اوازونه او لازم ته وځي نو لایکوپوډیم په 30 طاقت کې د جرمنی دوی د لساس کې سار او لس ماخام چې څوک په نهر باندې استعمالي نو دې سره شوګر هم ټیک کیږي خو دا او دا کورړ دا گی سم ټیک کیږي جی خاجي جیم نیما سلوټر په نوم باندې او دوی د جیم نیما سلوټر په نوم باندې او دوی دا په کیو طاقت کې د جرمنی دا د دې دوایانو به تاسو ته زلګ تفصیل نور هم وایم چې دا ته تاسو په عام جبه کې سوی په پښتو کې خو مال د دې نوم نه راځي د دې بوټي خو عام شین کې بوټي دی په دې پلو باندې وینو مونږ ته په اردو کې ګړمار وایو ګړمار وایو او دا په شکل کې د مهندی دا پانی په شانتی دی چې وچ کله ملاویږي په حکمت کې هم دا د پخوانه په حکمت کې هم دا د پخوانه د شوګر د پاره استعمالیږي او د وینی د صافی د پاره استعمالیږي جی په هوموپاتي کې دا وی چې کله د چا شوګر سره سره په وجود کې د خارخ دانو کنه اوچ خارخ کنه داسې سمسلې وی نو دی دی په هم پته کې وی چې جیم نیما سلوټر دوی چې دا د استعمالي نو د دې سره بعد په کیو طاقت کې او شل شل ساس کې درې ټیمه په ماړه باندې او ډیر نایاب د ملاویږي هم نو د دې سره د انسان شوګر او هوموپاتي کې وای کچرته زهريله ماران خوړلې نو اغه سره هم ټیک کیږي او په جسم کې چې سمره خارخ دانی یا سمسله وي اغه سره هم ټیک کیږي او زنانه او مردانه سمره کمزورتیا غانی وین اغه سره وي ټیک کیږي ماشا الله زبردست تر دې پوری چې کله د سړو د بچو سمسله راغلي او دا استعمالې نو دې سره د بچو نه کېدو بچو کنه لکه امپوټنسي وته نو اغه هم سره ٹھیک جی جی جی
The data per English key chunky per thousands of program key via per English kim likam no data per English kiwi Masha Shirangi Masha Shirangi what a per English kiwi no our Gurmar chicam the Gurmar motapo per Urduki what away Upa Portuki the deed the way no matanera as you are now out as the Portuki melee tapa hekmat kimung dear the Pahuana is the malogy. ساغین علاوه سل پر یو دوی د ډاډی را زیاته تیز ده د دینه بیره هم کوي په پد کې یو سو دوین د اوس د تیم د نایاب د خدینه بیره هم کوي یره به په دغه حالت کې کوي چې دا پرس کې استاسو د علامات مطابق نه ده نو دا به تاسو نه استعمالوي بلدا پورس کی اوزل اس استعمالی کی کنه دا اورز لس بجی لس ساز کی اوگی لس صبح کی نو دا تاسو درې ټیم نه شي اسکه ها حاجی نو دا کوم خلکو دوی د سل پر د هغه خلکو دوی د چدی شوګر خوشتام خودی د لامبل نن نفرت کوي په یو خوبونه شم لامبل یو دا پوش د دیو وجود باندې چرته نری نری خار خو دا ځسی غریدل مریدل دا مسلې په کې بدانی را خطل بار بار ٹھیک ده خارخ دانی وڑی وڑی دانی غٹی دانی او د دیو صحت سی دینو دا اروخ کی کمزوری بیمار اگر نوی شام مدام چی بیمار کی شام بیمار دی جی نا شام مدام بیماری لگا اروخ کی بیماری شام مدام بیمار نو دا خلکو دا پار سل پر پا تیز تا قد کی دا جرمنی دوی دا خود صرف دورز لس بجی لس ساس کی پا گلاس و بوگی کسو کی استعمالی نو دا دی سارا دا دی ذهن و وینا هم صفا کیگی ذهن دون صفا کیگی چی بیاد دی لکه لامبولو تزرک کیگی مونگا وایی چی آقا سنگا نوی خلقا پیمیان یا سی یا سن و چی دو هیروین چی آقا چی وی دو بونا چی یریگی کنا یریگی کنا نو دغا شانتی دا مریض دیم یریگی یریگی جی جی فاسپورس په تیز طاقت کې هم نایاب دوی دو دوی مدا چې ډیره زیاته تیز دوی د شپې سم لاستو کې صرف لساس کې پکار وي دا د هغه خلکو د شوګر دوی دا چې د شوګر سره د دی په خاندان کې یا دی کس یا د دی په خاندان کې ٹی بی تیر شوی یا چې ٹی بی تیر شوی هم دا دوی دا ک ٹی بی نه تیر شوی یخت پریوزی هم دا بیماری دا چې د سترګو کې اغه توری بو ته وای کنه کالی موت یو ته توری بو سپینیو بو اغه په خاندان کې تیر شوی نو دا انتهایی کمزور مریض شوی چې د شوګر سره د کمزور دومره زیات چې د ګرځېدو قابل نه وي او د دوی یخي او بو ته ډیر زیات زړه کیږي نو دغه خلکو د وای فاسپورس دا په تیز طاقت کې خو یو شپه او بل شپه و استعمالې داسې نشي کولای چې درې ټیمې استعمال کړي نه چې دا درې یو ټیم صرف یو ټیم دی زبردست خاجي خاصفالندر انډی کا دا هم یو نایاب دوای دا په کیو طاقت کې دا د شوګر د پاره ډیره زیاته خده خو چې د شوګر سره د چا خېټه خرابې پیچې سي یعنی یی پیچسته او شوګر یې نه هم دا دوای دا د عام شوګر کې خپل کار کوي یا د دین علاوه د په وجود کې هغه مو ته کور یا انګلیش کې وی راښو ته پردو کې اعلی سپیډه سړچ نه لګي کنه چې دا اړچ پکې زیات وي نو کدا اړچ د کمزورتیا د وجي نو دا اکثر د پټو بيماري د کمزورتیا د وجي خلکو ته د غکور یا بيماري لګي خو خود دې د وې یو د دې د وې یو خاص نه خبل ده یعنی دې سړی یا ملیریا په خوانه تیر کړي د پکې ده یي پیچستې ٹھیک ده او دا اړچ لچ پکې زیات ته خود دې د وې غټ نه خداده چې دې به نوږي کیږي لکه د شوګر مریض به وي خوږي کیږي ورنه ګوره لایکوپوډیم وخت مونږ یاد کړه کنه لایکوپوډیم مونږ یاد کړه چې هغه وږي کیږي خو چې دوه درې نونه اخري نو هغه خېټه برابر شي کنه او د شوګر مریض خو اکثر وږي کیږي او دږي کیږي نو دې به نوږي کیږي نو چې کله دې نوږي کیږي نو د دې لپاره به دغه دوی په کیو طاقت کې استعمالي او شل ساس کې به درې ټیم په مړه باندې استعمالي سپلانډر انډی کا په نوم باندې دا نو د دې سره دی خکیږي خود دغه یو علامات دی غټ علامات دی ډیر زیات خیال ساتي چې د دې به نوږي کی
نبوږي کی په لایکو پوډیم کی با دی اوږي کی خو چې دې دوډرین ونه یو خربیا بمړي صحیح شه او په دې نور دواینو کی با دی لګا وتند زیات وی جنو دا دواینو علاماتي او دغه علاماتو د وجه مونږ ته پته لګی چې د شوګر کم دوی دنو باس خلک اکثر داسې وي یره زمونږ دا شوګر دی او د دومره مودې نه دی او دې د پاسه دوی خاینو دا غي دوی داسې نه وي کدا غي دوی داسې وینو بس سو په سعودي کې سو په یو مل کې سو په بل مل کې سو د یو زینه کې دا غنه بس ټول ته پوسونه کینو یا بدل ته خپل مریضان چې کې او یا با دیلا دواینه ګوري نو داینه خدا دا چې تاسو نه په یوټیوب چینل ډاکټر حکیم نور سید نه ځان له دا نوٹ کوي دا نت نه ځان نه نوٹ کوي خاصي علامات سره خصوص سمجھ سره ځان نه نوٹ کوي نو بیا خیر دی دوی استعمال او له ګور تاسو سره تفصیل سره خبرې وکړي جی ها دا ډیره ګران ده خو که چېرې هغه پی عمل وکړو دا سمره د مینه د شوګر ما یادې کړې لکه یاره ما چې ډیرم کم یادې کړې په دې وسنی دی هفته دی پروګرامونو کې با او نو کم اس کم به ما یادې کړې وي زما په حساب سره 30-35 دوایانی نو چې دا 30-35 دوایانی چې کله څوک دا ایزدکی نو دا سونه ګرانه دوا ته کنه نو پرس کې ته په مخ کې تاسو خبرې کوي دوه درې خبرې کوي نو موږ ته د هغې نه اندازو شي چېره دا د دې مریض دی ٹھیک ده خو چې کله بیا شوګر د شپږو میاشتو نه واوړي د دوه درې میاشتو نه واوړي شپږو میاشتو نه کال نه واوړي بیا هغې له پکاري چې هغه پوره علاج کوي ګوري نه څنګه شوګر انسان ورځ په ورځ باندې کمزوری کوي که نه نظر والا کمزوری کوي بلډ پریشر والا پیدا کوي د زړه کمزورتیا والا پیدا کوي که نه چې دا علامات چا کی وي نه چې د شوګر نو د شوګر علاج پل فیر خو دې ټیسټونه کوي او دویم دی له پکاري چې دی چرته نږدې صحیح هوموپیتک هغې ډاکټر له لاړ شي چې هغه سنگل ریمیډي هوموپیتک یو دوه قسمونه دي ډاکټر کنه یو داسې چې هغه نه وي نو هغه دوایانې هغه لیکي چې کومه کې دوه دوه دوایانې یو ځای شوي که نه دوه درې او یو هغه چې هغه سنگل ریمیډي لکه هغه به یو دوایي لیکي او د هغې سره به ستاسو شوګر کنټرول کیږي اب یو دوی لیکي دای سره به دا مسلې کنټرول ختمې دې هم شي ختمې دې کې دوه فائدې جی په هم پدې کې بدې دوایانو کې دوه فائدې فعلا پیدا پکې دا چې دا کمه ده چې چانه لګړې ډېره بد پریزي او شي په د شوګر په دوایانو کې یاست نو دغه خلک د دې شوګر بارډر لاین شي بارډر لاین دې ته وایي چې دا شوګر دوه درې هفتې یا دوه درې میاشتې ټیټي خو چې دې لږه بیا بد پریزو کې نه شوګر لږ نه لږ داسې معمولي بیا اوچت شي لږ او یو وی هغه چې عمر د پاره ښه شو لبلبه واپس کار شروع کړي هغه خلک کې چې هغه سلور پنځه میاشتې د شوګر علاج وکړي او هغه هغه پریز نه دی بالکل به داسې کوي که نه چې یعنی هېڅ قسمه د غلطۍ گنجایش پکې نه پرېږدي جی اجازت غواړو الله پامان السلام علیکم